وطن دې کوي رازمره د خپل خاندان شپه کې واچو ستاني کا خپل پلار یادو زماني کبیر محمد خان مردان بازه مشران به اوسم پیډو او پاتشي وطن جوړولو کې کردار ادا کړو پاکستان جوړون کې خاندان یو رازه د شړې را پاسې د نه دی د علاقانو سرمګري شو دی د وطن جوړوي الفاظ د رازمره د خپل شپه کې خپل خاندان واچو په دې تاریخ کې موږ څه پدې سوچ راغلو دې تاریخ ته دا مشران ناستی دمو ممبران صاحبان ناستی ام پی سیب ناستی سابقا انشاءاللہ مستقبل کی بمی وزیر اللہ بکتخیری وزیرو می لکی دا دی زیشتا نملگرو سوک چپنی پاٹو کی شاملے کی تاسو بکتری وسم دمونگا سفدر بھائی رغلو نا بخان لارا سوکم چی شاملے کی انو اغیر پاٹے راوان دپوز داکی مالا سا مالا با وزارا کے مالا با وزارت راکے مگرس نیلی قفتی نے پاٹے نا